سالار واچو په دې سپین واچو په کې وته سالار سپین وته وای ته کنه واخه په لور واچو چې وړي ما چې څنګه راګا سار ښه شابه وځو کله په کې واچو وګا صحتگار خورا سر ہی کہنا عمران وادل یار بیا بیا وایي چې دا دا تاسو غوڼه تصویر جوړ کړو زبز بند کړه یو سر خدای نه بابا عمران صاحب خبر بالکل تصویر نہ باقی کمال بلا خبر تھا ماتا کیا سلو سلو والا سیرا چوری وا لو جی کرم سیرے میرے اور کسی پیسے کو اتار سو کہنا یار آگا سلو سلو والا سیرے دی بکی نہیں یار سالار پخورے بس ہو اصل اصل والا سیرا بکی چا خستی وا پکور کے واڑا ماڑا ہوا ہے یار دغه دې اتا ته خدا سلو والا سیرے په تصویران کې وا او دغه دې دا عمران بار مک دی جیتا لے دے نوک لگا کس دے کہنا گاڑی دیا کروڑا روپئے دیا رسم دے بس وہ دگا 2024 تے کسی شیریا کا گاڑی بہ رہا اس تیرے ہاں ڈیر پسور کی دے خدا کس پہ ان کا کس رب جمع پمال مانی ہاں اپنا ڈاکا چوئی بل بل چاہ دوں نا قدرت نہیں اس طرح کا ہاں عمران آلو پکی کم دے وہ پکیشتے
السلام علیکم رسا صاحب شاباش بھائی جان دور دل تک مکا او ګور کدا خو جی تصویر و بس بس ٹھیک شو صحیح اوس برابر ہاں فری سنگ علی کار مار ٹھیک روان دے فری ہاں کار مار ٹھیک روان دے ہاں صحیح دادا دونوں پہ کیس نش خراب